بسم الله الرحمن الرحيم ګران مینه والا زم تاسو قرباني مو سبحان تاسو ګورې چمکني ټي وي د ټایفاید ویکسینیشن مهم د 3 تاریخ نه شروع کیدونکې ده او د هغه افتتاح د چمکني تحصیل چیئرمین ارباب عمر صاحب وکا په دې موقع باندې د تحصیل چې کوم کنوینر ده هغه موجودو د چمکني کم د عوامي نیشنل پارټي صدر ته هغه موجودو د محکمه صحت هم کسان موجودو موږ به ارباب عمر صاحب سره د دې مهم په حق لا باندې یو څو خبرې کوو اسلام علیکم جی السلام علیکم څنګه یاست جی سر ډیره مهرباني سر د علاقې عوام او ته خصوصا کوم مهندې چې دي هغه ته بس پیغام ورکوي په دې مهم باره کې سر ډیره مهرباني پہله خو زه تاسو ټول شکریا ادا کوم وګورئ جی دا یو چې ټایفاید ورته وی یو موږ خپل ژبه کې چې غټ به یا مادي بخار وی دا اوس ډیر تیزه سره خوریږي لګیا دی زه پرسنلی ډیر کسان پیژنم خپل کزنز وغیرہ دا غي ماشومان او تاغه ته زه به تاسو ته دا خواست کوم ریکوست کوم چې دا اوس یو ډیر ښه پروګرام شروع شوی دی چې دا ویکسینیشن ضروری وکړي څنګه چې تاسو ویل چې دا اوس 3 تاریخ نه به انشاء الله زموږ د مهم به چالو کیږي 3 نه 15 پورې او د دې چې کوم ایج لیمټ دی ماشومانو لپاره د 9 میاشتو نه 15 کالو پورې دی نو زه خپل د خویندو ته ټولو ته پارانو ته ویم چې دا چې څو خلک چې خبر نه دي دا خبر کی او چې دا کم عمله چې راځي دیو سره بھرپور تاوانو کی ځکه چې دا اوس یو وبائی شکل اختیار کوي لګیا دی او دا داسې تبه ده چې الله تعالی دې معافی راکړي چې چا باندې راشي نو هغه ته بدل لګي نو دې کې بھرپور شرکتو کې او زه خپل ناظمین صاحب ته ویل چیئرمین ټولو ته ویم چې دې عملی سره بھرپور تاوانو کې دي ډیره ډیره مننه مهرباني مونږ سره موږ سره د تاثیر چمکني کنوینر اصغر خان هم موجود دی هغه سلام خبرې کوم السلام علیکم جی وعلیکم السلام سی جی اصغر خان خیر جی سر د سو سپیشلی د سو کانو عوامو ته بس پیغام ورکوي په دې موقع کې یره سنگ چې ارباب سی بوي چې دا مهم شروع کی 3 نه 5 د تاغه ری خبري موږ ټول لپاره چې دي کی سوالو او زمو چې سمره ناظمین دي ان شاء الله بھرپور تاون به سره کوي او دا نه نه میاشت نه والا تر 15 سکالو پوري بداله گئی او زمو ټول مین ته خاص دي چې تاسو مهرباني وکړي دي کې د سره تاون وکړي ډیر مننه د عوامي نېشنل پارټي کم د سوکانو صدر چې کم دي ذوالفقار بټول هغه له تعارف محتاج نه دي خو جن پہچانه شخصیت هغه په دې موقع موجود دي دلته کې دوی سلام خبرې کوم السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه حال جی خیر مهرباني سر ارباب صاحب د دې مهم افتتاح وکړي سبا ویل غواړي سر ډیره مهرباني چمکني نیوز چمکني ټي وي والا او زموږ د ارباب صاحب دا کار چې کوم دی دا ټایفاید دا تمونګه میادي تبه او لوی تبه ویو دا داسې بیماری دا چې دینه لکه ماشوم مازوره کېدیم شي څنګه چې د پولیو نه ماشوم مازوره کېدی شي داسې ټایفاید هم دی چې دا میادي تبه چې ورته وي جدي کې لاس کار پری دی پکار پری دی یا سه ذهني سه مسله جوړ شي نو دې د پاره چې دا کم مهم شروع دی زه دې ته خراج تحسین پیش کوم او دا به ما چې ان شاء الله دا به د 3 تاریخ نه شروع کیږي تر 15 تاریخ پورې او دا د 9 میاشتو نه تر 15 کالو پورې هر کس لګولې شي ټولو میندو خویندو ته مشرانو ته کشرانو ته ټولو ته مې دا خواست دی چې خپل ماشومان چې دا غي عمر د 15 کالو نه کم وي هغه دې راولي دا به ان شاء الله سوکنو کې نه چې هر ځای کې بزیزې ته دا ټیمونه راځي او کینی به آلته موږ ان شاء الله باقاعده اعلانات کوو نو ټولو ته مې دا خواست دی چې دا مفت ولګي او د خپل ماشومان د دې موزي مرز نه بچ کی د ارباب صاحب ډیر شکریا ادا کوم چې هغه چمکني ټي وی لا واخو وستو په دې مهم په حق لا باندې موږ سره خبرې اترې وکي ملګرو د 3 تاریخ نه تر 15 تاریخ پورې دا مهم با جاری وي چې او پکی د 9 میاشتو نه والا تر 15 کالو پورې ماشومان ته د ټایفاید ویکسینیشن کیږي نو ټول په دې مهم کې بلپوري سوالي خپل ماشومان د دې موزي مرز نه بچ کی په دې خبر تاسو نه ځل غوم د لا پمن